دا په زابل مرکز قلات کې د هغه ښوونکي کورنۍ ده چې یو کال وړاندې د ماین په چاوتن کې خپل ژوند د لاسه ورکړ. د معلم عبدالمحمد په غبرګو سترګو ړنده مور وایي چې زوی یې هیڅ نظامي او سیاسي فعالیت نه درلود، بلکې یو عادي ښوونکی و چې په ښکار وتلی و او په لار کې ورباندې د ماین چاودنه وشوه. هغې په ژړغوني غږ وویل چې اوس د کور په دې څلورو دیوالونو کې له خپل څلور یتیم لمسیانو او یوې ځوانې کونډې مژور سره د ژوند سختې شپې او ورځې تېروي چې هیڅ د ګټې وټې لپاره څوک ورپاتې نه دي. په غبرګو سترګو ړنده د کور سرپرست سپینسرې وایي چې تر اوسه دولت او نورو مرستندویو ادارو ورسره خاص همکاري نه ده کړې، او کله دې وروسته هم ورته څوک پاملرنه ونه کړي ښایي ستونزې یې زیاتې او یتیم ماشومان یې له زده کړو او د ژوند له نورو حقوقو محروم پاتې شي. څنګه خپانه او خدا غسه زوی مې ولاړه لکه یو بدنه بخې ځینې خوشحاله او خدای تعالی دا خوشحاله لري الله ته فکرار لري مو ځینې خوشحاله وو ښه زوی مې وو ښه آرام زوی مې وو ښه قرار زوی مې نه ورونه ځینې پازار سوی دنه مو ځینې پازار د وجل شوی شوون کې ځوان کونډې میرمن هم خپل راتلونکي ناهیلي شوی او وایي نشي کولای په یوازې توګه د ژوند له سختو ستونزو سره مقابله وکړي. د دې په خبره چې دولت دې ورسره مرسته وکړي او ورپاته یتیم ماشومانو ته دې په ښوونځیو او نورو تعلیمي مراکزو کې د زده کړو زمینه برابره کړي. د وجل شوی ښوونکی عبدالمحمد بې سرپرسته کورنۍ په داسې حال کې له خپلې بېکسۍ او بېوزلۍ څخه ژړیږي چې په هیواد کې د روانو جګړو له امله په سلګونو زره کونډې او یتیمان شته او هیڅ د مرستې امید هم چاته نه لري. عیسی محمد قلمیار، شرق راډیو تلویزیون، زابل.